سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الفاتحة مقصد العبادة لله وحده، چې د عبادت اجزا و اقسام دا به د پاره د یو الله کیږي. داو د دې صورت آیت نمبر 4 کی ایاک نعبدو، خاص تا عبادت کوو د بل چا نه کوو. صورت تقسیم دی په دریو حصو. اول حصہ 3 آیتونه، پاغي کی حقوق افعال یا صفات د الله ذکر کوي. لله رب رحمان رحیم مالک. دویمه حصہ آیت نمبر 4 په دویمه حصہ کی حق د الله ذکر کوي، ایاک نعبدو، او حق د بنده ایاک نستعین. دریمه حصہ آیت 5 نا تر 9 پوری تر اخره پوری. په دریمه حصہ کی حقوق د بندگانو ذکر کوي، اهدنا الصراط المستقیم سره، او بیان کوي د فرق ثلاثه د منعم علیهم، مغضوب علیهم، ضالین. دوی سی منګه په وضاحت سره بیان کړي. درېمه حصہ آخري حصہ د دې صورت شروع ده. په دې کې هم منګه حقوق د بندگانو پای تکمیل ته رسولیو. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم سره د غشپګ آیتونه منګه پدی باندې ولستو، چې دی کې یو منګه حقوق د بندگانو ذکر کو، چې د بندگانو حق داده چې دی بد الله نه د استقامت سوال کوي په توحید، سنت او قرآن، او ورسره د لارې داغه چا سوال وکي چې هغه منعم علیه دی، پاغي باندې د الله نعمتونه وي. او په دې سره بیان د یوې ډلې مو شو چې هغه منعم علیهم دی، انعمت علیهم سره. من پرون په دې باندې وضاحت کړو. اوس د آخري آیت نننی سبق کې وم آیت غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. په دې کې بیان د دوو نورو ډلو کوي. د دوو ډلو یو مغضوب علیهم او بل ضالین، چې دا به 3 ډلې شي. نو یو ډله د حق پرستو شو، د مؤمنانو، او 2 ډلې د باطل پرستو شوي. په دې باندې به وضاحت کوو، معنی بم د دې کوو. خو اول لفظي معنی درته کوم، بیا په دې وضاحت کوم. صراط الذین، لار داغه کسانو، انعمت علیهم چې تا انعام کړی دی پاغوی باندې. غیر المغضوب، نه لار د هغه کسانو چې غضب کړی شوی علیهم پاغوی. ولا الضالین، او نه لاره د گمراهانو. غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دا خو لغوی معنی و لفظی. پدې کې بحث اول من کو پدې لفظ غیر باندې، ځکه د دې علما غنی معنی کوي. پټولو کې اولا، پټولو کې غورا، اعلی معنی به منګه کو.
چې د وروستو ما سبقه سره مناسبت په اعلی طریقې سره راشي. عام علما، عام مفسرین د دې غیر معنی کوي سوا، نو بیا معنی داسې شي صراط الذین لار دغه کسانو انعمت علیهم چې تا انعام کړی دی په هغوی باندې، غیر المغضوب سوا د لارې دغه چانه چې غضب شوی په هغوی، ولا الضالین او نه لار د ګمراهانو. خو که دې معنی ته په اعتبار د قواعدو وکتلی شي نو دا معنی بیا درسته نه راځي، ځکه چې مغضوب علیهم سره معنی دی وکه سوا، غیر معنی دی سوا وکه، نو بیا ولا الضالین سره هم پکار دی چې غیر د الله په ځای غیر معنو کې سوا معنو کې. په دې باندې دغه خبره یو بهترین عالم تیر شوی دی، امام فرا، فارا الف حمزه فرا، کتاب دی معنی القرآن، د قرآن مجید معنی لیکلی دی، تفسیر کړی دی، وړوکی تفسیر دی خو بهترین دی. امام فرا په دې ځای دغه بحث کوي، بلکې هغه ډیر سخت تردید کوي دغه چا چې څوک دې ځکې د غیر معنی سوا کوي. امام فرا دلته فرمایي وی چې څوک د غیر معنی کوي سوا، وی هغه عربي اصل کې نه ورځي، نو هغه په دې معنی باندې رد کوي چې په اعتبار د قاعدی هم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین د غیر معنی سوا صحیح نه راځي. بیا امام فرا رحمه الله په خپله معنی کوي چې د غیر معنی څه پکار ده، نو هغه وی دلته غیر هم په معنی د الله ده، او دلیل په څه شی ذکر کوي، هغه وی دا رستو چې ولا الضالین کې د الله ده، دا مؤید کوي، دا تایید کوي د دې رستو غیر چې د هغې معنی هم لا ده. نو غیر دلته بمانی لا راځي او نه لار دغه کسانو چې غضب کړی شوی په هغوی، ولا الضالین او نه لار د ګمراهانو. نو دلته لا د غیر معنی شوه، ځکه چې مخکې دا بله فرقه چې ذکر کوي ضالین هغې سرم لا راوړي، نو دا لا دلته مکرر شه، دا یې تایید کوي چې دا وروستو مغضوب علیهم غیر معنی هم لا ده. دا امام فرا وایي. دغه خبره یو بهترین بل تفسیر دی د شاه ولی الله رحمه الله د زوی چې دا غنوم دی شاه عبدالقادر دهلوي، داغه تفسیر دی موضح القرآن، بهترین تفسیر دی د قرآن په اردو کې. هغم دلته معنی څه کوي د غیر المغضوبی، هغم معنی د غیر کوي لا، هغه وی غیر المغضوب علیہم نہ ان لوگوں کی راہ، نو هغم دلته د غیر معنی څه کوي لا. اوس د دې فائدہ څه شوه؟ د دې مونږ ته نتیجه سره ووته چې مونږ دلته د غیر معنی لا وکړه. د دې فائدہ د دې نتیجه دا شوه چې دا مغضوب علیهم دا اوس ځان له یوه ډله شوه. که غیر معنی د سوا کړی وی نو دا به ځان له ډله نه وه، دا به زمو دی دوالینو سره. خو دلته فائدہ دا شوه چې مغضوب علیهم ځان له اوس یوه ډله شوه، او مخکې دا ضالین دا ځان له ډله شوه، او هغې نه مخکې چې منګه منعم علیهم ویلو انعمت علیهم هغه ځان له ډله. نو په دې معنی سره زمونږ د شیوخ و عظامو چې هغې دلته تقسیم کوي د فرقو په دریو ګروپونو کې، نو د دې معنی فائدہ منګله همدغه حاصله شوه د امام فرا په حوالی سره چې دلته یقینا همدغه درې ډلې دي چې یو منعم علیهم دی،
دویم مغضوب علیهم او دریم ضالین. نو مونږ لا د غیر معنا چې مونږ الله وکړه دغه فایدې راکا چې ډلې مونږ سره دلته څو شوې؟ درې شوې، او زمونږ د شیوخو هغه معنا دلته مؤیده معنا شو. دا ډومبنې توجیه زمونږه چې د غیر معنا مونږ الله وکړه، دی وجه اوس معنا مونږ څه کوو؟ غیر المغضوب علیهم، نه لاره د هغه کسانو چې غضب کړی شوی دی په هغوی باندې، ولا الضالین، او نه لاره د ګمراهانو. دلته یو دویم توجیه هم کوو. توجیهات اسی ډیر دي، معنی ډیرې دي، خو دا دویمه معنی کوو د پاره د تردید، د پاره د رد د روافضو. رافضیان چونکې د اصحاب کرام سره ډیر زیات بغض ساتي، نو دا غي رد به انشاءالله تعالی په دې درس کې تاسو ځای په ځای ګورئ او مدلل تردید به کو. یو خو هوایی خبرې وي، هوایی خبرې د بعضې مولیانو، زمونږ به انشاءالله تعالی خبرې به مدللی. دلته دویمه توجیه دا ده چې دا غیر المغضوب علیهم بدل شي د رستو الذین صراط الذین انعمت علیهم نه. نو فائدہ بدا شي چې دا به هم تعریف د چا شي؟ د منعم علیه، چې پچا د الله تعالی انعاماتو، نو دا غیر المغضوب علیهم ولا الضالین به هم دا غي تعریف شي. لکه یو تعریف دا غي داو شو انعمت علیهم چې الله تعالی په احسانات کړیو، الله تعالی په انعامات کړیو. اوس دا دویم تعریف دا غي د تحفظ د پاره غیر المغضوب علیهم چې دا منعم علیهم هغه خلق دي چې دوی د الله د غضب نه هم بچ دي. دا منعم علیهم هغه خلق دي چې دوی د ضلالت، ضالین د ضلالت نه هم بچ دي. نو په دې دویم توجیه سره دا مغضوب علیهم او ضالین دا هم تعریف د چاو ګرځیده د دې منعم علیهم چې الله تعالی پاغي یو دا چې انعامات کړي دي، دویم هغه د خپل غضب د غصې نه بچ ساتلې دي او هغه د ضلالت نه هم بچ ساتلې دي. لکه په دې ځای ابن جریر رحمه الله فرمایي هم الذين اسلموا، دا غیر المغضوب علیهم ولا الضالین سوق دي؟ هم الذين اسلموا، دا کسان دي چې دوی غاړه خو دي د الله تعالی، او غاړه چې اول چایخه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بیان، ناغه اصحاب کرام گویا کی دا دری صفات الله دلته ذکر ک، دری تعریفونه د اصحاب کرامو، یو منعم علیهم، دویم بچو د الله د غضب نه مغضوب علیهم نو، او دریم ضلالت نه بچو ضالین هم نو. اوس چې کم بدبخت خلق صحابو ته زوال او مزل او دارنګ د غضب نسبت ورته کوي، ناغي بے حد او بے انتها زیاتې کوي. ځکه چې الله کریم دلته په خپله گویا کې تعریف د منعم علیه کړی دی چې دوی د غضب نه بچ دي، دوی د ضلالت نه بچ دي. او دا دویم توجیه چې ما وکړو دا په تفسیر کبیر کې امام رازی رحمه الله کړی دی، نور مفسرین هم کړي، بحر محیط وغیرہ. خدا حوالی په دې صورت کې زه ډیر ذکر کوم چې دا کم اوریدون کې دي چې دوی په دې خبره یقین د اوس نه جوړ شي چې ان شاء الله زمونږ سوره معنی دي، نو هغه په دلیل وي، هغه په تایید د مفسرین وي. د خېټې نه منګه معنی نه دي کړي زمونږ شيوخ او زمونږ اساتذه. دا معنی چې مونږ کو د قران، د حدیث، د پیغمبر، د صحابه او دارنګ د مفسرینو تاییدات به په دې تاسو ګوري ځای په ځای. اوس دلته حاصل منتصر وته د دې دویم توجیه دې معنی سره عجیب مقام او منصب د نبی صلی الله علیه وسلم د اصحابو ذکر شو چې صحابه د پیغمبر هغه خلق دي چې الله په انعامات کړي دي، هغه خلق دي چې د الله د غضب نه بچ دي، هغه خلق دي چې د ضلالت نه بچ دي. او کمنګ منعم علینا مراد
پیغمبران واخلو هم اغستی شو، نو بیا به د پیغمبرانو عصمت هم ډیر په عجیب انداز سره دلته ثابتیږي چې پیغمبران څوک دي؟ هغه خلک چې الله پاغي باندې انعامات کړي دي. پیغمبران هغه خلک دي چې د الله د غضب نه بچ شوي. پیغمبران هغه خلک دي چې د ضلالت د گمراهۍ د لارې نه بچو. رد دی ډیر سخت په موجودیت باندې هم. نو د دې دویم توجیه سره تاسو عصمت د انبیاو او دارنګ پاک دامنی د صحابو ډیر ښکلی انداز سره ثابتولی شي. نو دا دویمه توجیه وه چې دا منګه څه غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دا بدل شه د وروستو صراط الذین انعمت علیهم نه. نو بیا دا تعریف وګرځېدو د هغه منعم علیهم. دلته یو دوه اعتراضات کوو، سوالات کیدای شي خلک در باندې وکړي، جواب زده کې داغي. اول اعتراض دا دی چې دلته اهل ایمان چې انعمت علیهم په وصف واحد سره ذکر کوي. انعمت علیهم، انعمت په وصف واحد سره ذکر کوي، او اهل طغیان په وصفین سره ذکر کوي. اهل طغیان معنا سرکشه یعنی گمراهان، هغه په وصفین سره په دوه وصف سره ذکر کوي. یو وصف مغضوب علیهم، دویم وصف ضالین. په دې اعتراض ځان پوه کوي. اهل ایمان او وصف واحد سره ذکر کوي، انعمت علیهم سره غي د پاره صرف یو وصف ذکر کوي، او اهل طغیان د پاره دو وصف راوړي، یو مغضوب علیهم دی او دویم خلق پاغي کې ضالین دی. دا ولی د دې جواب بسوي، جواب زده کې. تفسیر ابن کثیر کی حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمه الله دلتا بهترین کلام کی جواب کړي دي. هغه وی د اهل ایمان طریقې دو دي، یو حصول العلم، علم حاصل اول، دویم حصول العمل، موافق د علم وی. دویم چاغي عمل حاصلي خود خپل علم موافق چې سوره علم یو هغه عمل کوي. گویا کې د اهل ایمان د پاره دو اشیاء ذکر کړ. یو د اهل ایمان صفت دا د اول چې دی به علم حاصلي، دویم د اهل ایمان صفت دا د چې دی به خپل غ علم باندې به عملوم کوي. چې دا وصفین جمع شي پچا کې نو هغه ته وی منعم علیه. گویا کی انعمت علیہم کی منعم علیہ د دې لپاره دو وصفین دی، یو چې دوی علم حاصل کی، دویم په عملو کی. او که فرض کا پدی کی اوس ترک عملو شو دی دو وصفو کی چې یو علم حاصل ولو، دویم عمل کولو. که فرض کا دی کی بطور مثال دا عمل ترک شي، علم حاصل کړي دی خو عمل نه کوي. که فرض کا ترک عملو شي نو هغه بسوی مغضوبن بوی. مغضوب وساغه سوق دی چاغي علم حاصل کی خو عمل بیان کوي. او که فرض کا احتمال داسی وی چې ترک علم وشي نو بیا ترک علم چې کلو شو نو هغه بیا شي زوال شي، گمراه بشي. بیا په دې ځان پوه کوي. د اهل ایمان طریقې وی دو دی ابن کثیر وی، یو حصول العلم، علم حاصلول، دویم حصول العمل، عمل کول موافق د علم. چې دا وصفین جمع شي پچا کې نو هغه هم منعم علیه شو. او که فرض کا ترک عمل شي صرف نو هغه مغضوب شو، او ترک عمل سبب د غضب دی. چې څوک عمل پریږدي نو هغه باندې غضب د الله شروع کیږي. او که ترک علم شي نو هغه بیا صرف څه شی دی؟ زوال شو. ځکه ترک علم ضلالت دی، گمراهی ده. نو ځکه دلته داسې ذکر شوی دی. ابن کثیر وایي چې اهل ایمان د پاره دو اشیاء دي، یو علم حاصلول، دویم عمل کول. اوس که فرض که په اهل ایمان کې یو تن ایمان راوړي او هغه بیا عمل پریږدي نو هغه به مغضوب علیهم کې داخل شي. او که فرض کا علم پریږدي
علم تشا کی عمل خو پریده چې علم هم پری خودو نو هغه بس شي هغه بس زوال شي زلالت کې به داخل شي نو ځکه دلته د اهل ایمان د پاره وصف واحد او د اهل طغیان د پاره وصفین مغضوب علیهم او ضالین ځکه چې دا دوه شیا په اهل ایمان کې جمع کیدی شي او پدی کې یو سیز مغضوب علیهم او ضالین کې راتلی شي دواړه نشی راتلی ځکه دای جدا ذکر کا دا یو اعتراض داغي جواب دویم اعتراض چې بحث منګه د لفظ په اعتبار وکړو یو بحث معنوي په مغضوب علیهم او ضالین کې وکړو ان شاء الله چې مغضوب علیهم نه مراد څوک دی او ضالین نه مراد څوک دی هغه بحث معنوي دی دلته صرف لفظ دلته مونږه بحث کو په لفظي اعتبار سره صرف په دی الفاظو کې مغضوب علیهم او ضالین دی الفاظو کې دې ته خیال کوي اهم یو اعتراض دی او سوال دی در باندې راتلی شي دا اولیات کې ضلالت دا اصل دی چې کوم ضالین کې مونږ ورته اشاره کو ضلالت تدې ته وی اصل او غضب چې په مغضوب علیهم کې دی غضب دا فرع ده دا دو ټکی په دې ځان پوه کوي دا ذهن کې کیدی مخ کې بیا تلی شي یو ضلالت اصل شو او غضب دا غي د پاره فرع شو یعنی نتیجه شو د ضلالت مطلب چې یو سړی ضلالت اختیار کی نو دای نتیجه به سره ودی چې پای باندې به غضب شروع شي د الله لکه فلان ضل فلانه سړی گمراه شو فغضب علیه نو غصه شو پاغه باندې غضب نازل شو پاغه باندې گویا کې ضلالت اصل شو چې گمراه شو فغضب علیه نو غضب پاغه باندې شو دای فرع شو دای نتیجه شو قاعده هم دا چې اصل به مقدم وی او فرع دا به مؤخر وی دا اصل قاعده ده خود دلته بالعکس کار شوی دی تاسو ګورئ غضب یعنی فرع دا مقدم شوی دای مخکی کړي دی په اصل چاغه څه شه دی ضالین ضلالت په دې ځان بیا پوه کوي قاعده دا پکار ده چې اصل مخکی وی او فرع رستو وی اصل دلته ضالین دی دا مخکی پکارو مغضوب دی کې غضب دا فرع ده دا رستو پکارو د قاعده موافق خود دلته بالعکس کارو شو چې دلته فرع مخکی کړي دی پس باندې په اصل باندې دا ولی د دې اوسو جوابونه دي یو جوابي د پاره د موافقت د رؤوس الآیات د آیات چې کم اخیری سیدی د هغې د موافقت د پاره دا ما مخکې تاسو ته ویلې که فرض که داسې شوی و چې الله داسې ذکر کړو اصل مخکې کړو غیر الضالین ولا مغضوب علیهم داسې هم کیدی شو الله داسې ذکر کړو صراط الذین انعمت علیهم او بیا ورپسې سوی غیر الضالین ولا مغضوب علیهم ولا المغضوب علیهم داسې هم کیدی شو خو الله داسې ذکر نکو هغه اصلي مؤخر که فرع مقدم که د وجه د څه د پاره د موافقت د رؤوس الآیات د آیات چې کوم سرونه دي د هغې د موافقت د پاره لکه په آواز کې هماهنګي راشي موافقت راشي د شروع نه وګورئ رب العالمین الرحیم یوم الدین نستعین مستقیم او بیا ضالین نو د رؤوس الآیات د موافقت د پاره دلته اصل څه شوی دی شابه اصل مؤخر شوی دی دا ستاسو یو آسان جواب شو دویم جواب انعام نتیجه د ایمان ده دا ولیکئ انعام نتیجه د ایمان ده او غضب نتیجه د کفر ده نو پمین د دواړو نتیجو د انعام او غضب موافقت معنوي او زکه دلته مغضوب علیهم انعمت علیهم پسې ذکر کو نو گویا کې مغضوب علیهم د وجه د انعمت علیهم د دې د وجه مخکې شوی دی
ځکه په انعمت علیهم کې مونږ ووایو چې د ایمان نتیجه انعام و، چې چا ایمان راوړو هغه ته الله انعامات ورکړ، او د غضب نتیجه د څه شي و؟ د کفر و، چې چا کفر وکړو نو په هغه باندې د الله غضب وشو. نو اوس په منځ د دې دواړو نتیجو چې یو انعام دی او دویم غضب دی، د دې دواړو نتایجو په منځ کې موافقت معنوي موافقت چې یو له انعام ورکړی شو بل باندې غضب وشو. نو ځکه دلته مغضوب علیهم په انعمت علیهم پسې ذکر کو، دای مقدم کو. دا دویم جواب. دریم جواب، مغضوب علیهم نه مراد یهودو، دوالین نه مراد نصاراو. نو زمانه د یهودو مقدم و مخکیو په زمانه د نصاراو، ځکه دلته تقدم و تأخر شو. سمانه یهودیان مخکی راغلیو د نصاراو نه، نصارا ورپسې راغلیو، او مغضوب علیهم نه یهود مراد دی، دوالین نه نصارا مراد دی. نو په اعتبار د زمانی یهود مخکی که او نصارا رستو کو. دا آسان جواب دی، امید دی تاسو ته به دا یاد شي. ضروری نه ده چې څومره جوابات زه کوم دا ټول تاسو ته یاد دي، په دې کې یو دوم تاسو یاد که دا تاسو دپاره غټه خبره ده. اخیری جواب څلورم، مغضوب و ضال، دا دواړه دشمنان دي. مغضوب علیهم کی، ضال په دوالین کی، دا دواړه دشمنان دي د چا؟ د رستو اهل ایمان. په دې خبره ځان پوه کې دا ښکلی جواب دی، کوشش وکړئ دغه یاد کړئ. مغضوب و ضال دواړه دشمنان دي د چا؟ د اهل ایمان. خو مغضوب دا اشد دشمنو، سخت دشمنو. نو شدت عداوت د وجې دای مقدم کو، دای مخکی کو دلتا چې دا مغضوبن ګوره دا ستاسو سخت دشمن دی، ځکه دای دلته مخکی کړی دی. او دا ظالم زوال چې کوم دي دام دشمنان دي، خدا دوره نه دي په نسبت د مغضوبن. دا دوره سخت دشمنان ستاسو نه دي چې سوره دا مغضوب علیهم ستاسو سخت دشمنان دي. دا ځکه مقدم که چې تاسو دین ځان وساتئ. او د دې په تایید وګورئ یو آیت د سورة المائده راواړوئ. سورة المائده 5 نمبر سورت، آیت نمبر دے 2 82 نمبر آیت. لتجدن اشد الناس، خامخاطب عموم سخت په خلقو کی، عداوتن په دشمنی کی، للذین د پاره دغه کسانو آمنو چې ایمان راوړی دي. نو سخت دشمنان د ایمان والو د اهل ایمان ګور هغه څوک دي؟ الیهود، یهود. والذین اشرکوا، هغه کسان چې مشرکان دي، چا چې کفر کړی دی، شرک کړی دی. چونکه دا سخت دی په دشمنی کې، ځکه دلته دا څه کړی دی؟ دا مقدم کړی دی، مغضوب علیهم مخکې کړی دی په ظالینو باندې. او بیا مخکې څه وایي؟ ولتجدن اقربهم مودة للذین آمنوا، او خامخا ته به مومي زیات نږدې دوستۍ کې د پاره دغه کسانو چې ایمان یې راوړی، الذین، هغه کسان چې وایي دوی انا نصارا، یقینا مونږه نصرانیان یو. چونکې دی عوام دی، عامیان دی، ځکه پدی کې زیاتر خلق دوستی کوي، یعنی مسلمانیږي، ایمان راوړي. خو یهود دا به تاسو اونو ګورئ چېرته چې دی ایمان راوړو اسلام ته داخل شو. یهودیان یاد ساتئ دا د مسلمانانو په ټولو کې سخترین دشمنان دي. د دې دشمنۍ د لاسه چې دا سوره د صحابو په منځ کې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د مرګ نه بعد د هغې د شهادت نه واخله تر ننه پورې چې سوره دا افتراق په امت کې پیدا شوی، دا د دې یهودو د لاسه شوی. حضرت علی او امیر معاویه دا چې جنگیدلی دي، د دې یهودیانو د لاسه جنگیدلی دي. دا سانحه د کربلا چې شوی، دا د دې یهودیانو د لاسه شوی دی. چېرته انشاءالله موقع میلو شي زه به تاسو ته ځای په ځای دغه تاریخونه هم بیانوم د ټولو.
تاسو به ګورئ چې دا یهود څومره سخت دشمنان دي د مسلمانانو. نن تاسو ګورئ کنه د فلسطین کم حال دی، د ماشومانو د زنانو د بوډاګانو لحاظ نشته چې سی ورسره وکړو. خو موږ له افسوس په دې دا راځي چې موږ هیڅ نشو کولی. په موږ داسې بدبخته حاکمان مسلط شوي دي چې دا ټول سپي دي دغه یهودو، دغه بن اسرائیلو سپي دي دا ټول. موږ هیڅ نشو کولی که موږ ډېر لتي وو، منډې وو، ټوپونه وو، هیڅ نشو کولی. الله تعالی دې زموږ مرسته وکړي چې موږ دې له دندان شکن جواب ورکړو، او یا دې بس الله داسې وکړي چې امام مهدي راوباسي چې د هغه په لښکر کې یو ځای شو، موږ دې بدبختو له شکست ورکړو، دې سره جنګ وکړو. انسان ځان سره لږ فکر وکړي کم حالت به رواني په فلسطین کې، په دې ماشومانو، په دې زنانو. په الله یقینو کې موږ دا روجې نیسو، دا درسونه کوو. کله کله الله ته ډېر زیات په جړا په انداز کې ویم چې یا الله ته به زمونږ دا درسونه او دا روجې دا عبادت به قبلې او که نه، والله عالم. په دې وخت کې په دې حال کې چې هلته زمونږ رونه، زمونږ مرکز د دین د انبیاو ملک هغه په وینو کې لت پت دی، ماشومان تباه برباد شو، زنانه بې پردې شوې، تبعی راغه د یهودو د لاسه. ډېر لږ خلک دي او دوره بې غیرته مسلمانان. نو کله کله انسان په دې ویریږي چې پته نشته الله پاک به دغه زموږ د عبادات به قبول کړي او که نه. بهرحال دا بدبخته یهود دا د اسلام د مسلمانانو ډېر سخت دشمنان دي، په دشمنۍ کې دي ډېر مخکې دي. نو الله دلته چې تعالی مخکې که غیر المغضوب علیهم په هر یو منځ کې گویا کې تا ته الله دا یاد دهاني کوي چې ګوره د اهل ایمان اصل دشمنان او چې کم ډیر سخت دی په دشمنۍ کې، شدت د عداوت د هغې ډیر دی، هغه دا بدبخته دا یهودیان دي. نو غیر المغضوب علیهم ولا الضالین چې په دې کې دا کم اعتراض مونږ وکړو لفظي، نو د دې دغه څلور جوابونه دي، دا یاد ساتئ. بقایا په دې باندې معنوي بحث هم شته. مغضوب علیهم نه مراد څوک دی او ضالینو نه مراد څوک دی، په دې کې ګڼې معنی دي. د حدیثو نه ثابتېږي چې مراد یهود نصارا دي، تفاسیرو نه ثابتېږي چې د دې نه کافران منافقان دي، نورم ګڼې معنی چا مبتدیین معنی کړي، بدعتیان. نو په دې باندې به ان شاء الله تعالی آینده سبق کې لږ بحث کوو چې زمونږ دا بحث کامل شي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.